ستړي مشه زه رحمان بنوریم دا پروګرام بی کاست دی. ترکیې ته د خبرو دپاره چې کوم پاکستانی پلاوی روان دی او افغان پلاوی روان دی، په دې کې په ممکنه توګه بدلون وشي او بدلون ځکه وشي چې کوم سفارتي غړي دي هغه پکې شاملول غواړي او د هغې علت دا دی چې امنیتي غړو ترمنځ جنجال چې و هغه په تېر شوې غونډه کې ډېر غټ لیدل شوی و. دې کې څوک شاملیږي او څوک د دې نه لرې کېږي، په دې باندې بحث کومه او تفصیلات در کومه او کم موضوعات دي چې هغه د جنجال سبب تر اوسه پورې پاتې دی، په هغې باندې جنجال موجود دی. خو د دې نه مخکې د پاکستان د پوځ د بیان د لخوا چې کوم سپیناوی شوی دی یا وضاحت شوی دی یا رد شوی دی، هغه د ذبیح الله مجاهد صاحب د بیان شوی دی. تاسو ته به یاد وي چې ما د ذبیح الله مجاهد صاحب یو بیان ښودلی و تاسو ته، او په هغې کې ما ویلي و چې د پاکستان په میډیا جګړه کې ذبیح الله مجاهد بری ترلاسه کړه د پاکستان نه. د هغې ځواب پاکستان ویلی دی او پاکستان ځواب داسې ویلی دی چې ذبیح الله مجاهد ټکی دا و چې پاکستان در اصل پوځ دا کار نه کوي، د پاکستان حکومت دا کار نه کوي، د پاکستان ولس دا کار نه کوي، د پاکستان د پوځ یوه کړۍ ده. هغه کړۍ چې ده هغه د زبرځواکونو په لمسه باندې فشار جوړول غواړي او د هغو نیت چې دی هغه بګرام دی. د دې وروستو د پاکستان د پوځ ویان مجبور شو او هغه د ذبیح الله مجاهد ته سپیناوی ورکړه. خبریالانو ته یې غږ وکړو چې راشئ ستاسو سره غیر رسمي ملاقات کوم. په دې غیر رسمي ملاقات کې غټ مقصد هم دا و چې د دې جواب ورکړي او بیا یې هغو ته وویل چې د پاکستان پوځ، حکومت، کابینه او ولس ټول په شریکه دا جنګ غواړي. د ترهګرۍ خلاف دا جنګ د ټول پاکستان شریک جنګ دی. مطلب هغه خبره چې ذبیح الله مجاهد صاحب کوله هغه یې رد کړله. ویې ویل چې صاحبه ټي ټي پي چې دا هغه په پاکستان کې که حمله وکړي د دې خلاف به مکمل جنګ کېږي. یعنې د دې مخکې دی د جنګ ټکی نه و استعمال کړی. لومړی ځل دی چې د پاکستان د پوځ ویان د جنګ ټکی استعمال کو، د جنګ ګواښ یې وکړ، ډېر ښکاره واضحه ګواښ یې وکړ او دا د ذبیح الله مجاهد صاحب چې د پاکستاني ټي وي خیبر نیوز سره خبرې کړې وي د هغې د ځواب یا سپیناوي کولو کوشش وکړو. یعنی دا میډیا وار چې دی په دې کې پاکستان اوس ځان راښکاره کړ چې ګوره د پاکستان خلاف چې کوم د افغانستان نه بیانونه راځي د پاکستان ولس ته، نو د هغې باید سپیناوی وشي. او په دې کې بیا ځینې اضافي خبرې هم وکړلې. مثال په توګه دا یې وویل چې د افغان رژیم دی د واکمن ټکي ویلو نه ډډه وکړه. بیا یې پکې دا هم وویل چې په افغانستان کې اوسنی حکومت چې دی دا د ولس ته د قبول وړ نه دی. او دا یې هم وویل چې په دې کې په ښځو باندې تعلیم پابندۍ دي. پاکستان داسې کلم نه ویلي. د تعلیم د پابندیو باندې پاکستان فریاد نه و کړی. د دې نه هم انکار وکړ چې موږ په دې جشن نه و کړی. یعنې دا یو سپین او ښکاره دروغ وویل د پاکستان د پوځ ویان. پاکستان جشن کړی و. پاکستان جشن ټوله دنیا ته یاد دی. زه درې مثالونه در کوم. یو د پاکستان د هغه وخت وزیر اعظم عمران خان جشن کړی و. ویلي و چې صاحبه د جمهوریت په سقوط باندې جشن کړی و. ویلي و چې صاحبه د غلامۍ زنځیرونه مات شو. دا جشن نه و نو سو شریف صاحب، چودھری شریف صاحب دا جشن نه و نو سو. تاسو دروغ ولې وایه؟ دویمه خبره د پاکستان د هغې وخت اوسنی چې تاسو کوم دفاع وزیر دی خواجه آصف کړې وه چې وسلې ستاسې او خدای پاک زموږ سره، دا جشن نه نو سو. بیا ستاسو د استخباراتو مشر چې دی د پېښور کور کمانډر جنرال فیض حمید چې دی کابل ته لاړ او په کابل کې د چایو پیاله پورته کړه او دغه میډیا ته یې دا تصویر لیک ښه په ښکاره د دې ډېر وضاحتونه خلک کوي. خو خبر دا ده چې هغه شعورن دا کار کړی و، دنیا ته یې پیغام ورکوو چې پاکستان دا جګړه وګټله. نو پاکستان اوس د دې نه منکر دی. پاکستان پوځ اوس د دې نه منکر دی چې موږ جشن نه و کړی او دا جشن نه و، بلکې موږ په دې باندې هېڅ هم نه ویلي. نو دا ډېر په ښکاره په ډاګه په رڼه ورځ باندې دروغ دي چې د پاکستان پوځ ویاند وویل او دې دروغو ته باید که څوک ځواب وایي که نه وایي موږ میډیا او زه په ظاهره په ځانګړې توګه زه په دې موضوع باندې فکر کوم چې دا تاریخي موقع چې دی په دې باندې خبره سپینه کول پکار دي. اوس په میډیا جنګ کې ما چې کله بیا د ذبیح الله مجاهد صاحب دغه خبره چې د پاکستان نه کله چې ما دا خبر وکړه چې د پاکستان نه ذبیح الله مجاهد صاحب د میډیا جنګ وګټه، نو د دې نه صاحب وروستو څه وشو چې د پاکستان میډیا په ډېر غټ طاقتور ټي وي چې دی جیو ټلویزیون یو ډېر عجیبه د دې نه وروسته چې ما دا وویل چې پاکستان نه د میډیا جګړه وګټله نو هغو د دې ځواب وویلو
او ځواب یې داسې وویل چې په سکرین باندې وینئ دواړه زما دا بیان هم وینئ زما دا خبره هم وینئ چې د میډیا جنګ یې وګټلو بیا په سبا له د هغې نه 2 ورځې وروستو جیو ټي وي وویل چې پروپیګنډا وار چې دی پروپیګنډا چې دا مونږ توړ جواب غاښ ماتونکی جواب یې ورکړه او د جګړې چې د میډیا هم وګټله نو پاکستان میډیا دې ته مجبوره شوه چې دا خبره وکړي د یو نیم خبرې ته کله ناکله ملګري پام نه کوي او دې ته داسې اهمیت نه ورکوي خو حقیقت دا دی چې دا ډېرې مهمې خبرې دي دا ډېرې اهمې خبرې دي وړې وړې نکتې چې دي په دې باندې ځان پوهول پکار وي ګوره دوی د ذبیح الله مجاهد صاحب په دې خبره باندې شور او غوغا خو وکړله خو د سراج الدین حقاني صاحب په ډېر مهم تقریر باندې او ډېر په کره او ډېر په تدبر سره او تفکر سره چې کومې خبرې کړې وي او د تحمل او د زغم خبرې کړې وه او د دې پاکستان ته مشورې ورکړې وي هغې باندې د ځان غلی کړ یعنی پاکستان ته هغه ډېر په ښکاره په ډېر واضحه ټکو کې وویل چې صاحب تاسې مهرباني وکړئ د دې جګړې نه لاس په سر شئ جګړه جنجال دومره غټ نه دی چې یو بل ته ګوته په ماشه شو دی ورته وویل چې تاسې داسې فکر کوئ چې په افغانانو کې اختلاف دی نو اختلاف به وي خو چې کله د افغانستان باندې څوک تجاوز کوي نو متجاوزونو ته بیا ملت یو دی او ورسره دا مو ویل که دا ځل مو دا حرکت وکړه نو بیا به پاکستان هغه پاکستان نه وي پاتې او د پاکستان د نه پاتې کېدو خبره چې ده دی د ګواښ په توګه شاید نه کوله بلکې د مشورې په توګه یې کوله چې ګوره زمونږ له خوا نه به بیا که تاسې فکر کوئ چې څه نه کېږي نو دا تاسې نه ده د دفاع وزارت د تلو ټي وي سره چې خبرې کړې وي په کې خو هغه ډېر ښکاره ویلي وو تلو ټي وي سره په خبرو کې چې ګوره بیا به اسلام آباد موږ ټارګټ کوو او د دفاع د چارواکو له خولې تلو ټي وي ویلي وو چې اسلام آباد به ټارګټ کیږي حسین حقانی چې د پاکستان پخوانی سفیر دی په واشنگټن ډي سي کې هغه د دې خبرې بیا تصدیق وکړ چې په ممکنه توګه ټي پي وسلوال چې دی هغه اسلام آباد ته لاړ شي اوس خو پکې د لاهور خبره هم کیږي چې لاهور او اسلام آباد ښارونه چې دي دا په نښه کیږي نو پاکستان په ممکنه توګه دا احساس ورته شوی وي او د دې وروستو کوم دا ګواښونه چې دي تش ګواښونه د وزیرانو یا د پوځي چارواکو لخوا کیږي خو حقیقت کې دوی به داسې نه کوي ځکه چې د دې به بیا ډېر سخت ځواب طالبان دی ورکوي په دې کې یو بل مهم ټکی چې هغه په پام کې نیول پکار دی او هغه ډېر ضروري دی په دې پروګرام کې زه تاسو ته کوم هغه دا دی چې د دې جګړې نه وروستو پاکستان خو دې ته جنګ نوم ورکړ خو ټي پي چې کوم وسلواله ډله ده داسې معلومیږي چې په ترکیې کې چې کومې خبرې شوې وي د هغې وروستو هغو ته ویل شوي دي چې تاسو په پاکستان کې بریدونه مه کوئ او غټ بریدونه نه دي شوي دا تر اوسه پورې غټ برید نه دی شوی او غټ بریدونه علاوه هغو کوم وړې وړې حملې چې شوي دي د هغې د پړې یا ذموارۍ منلو کوم بیان هم مخې ته نه دی راغلی نو ممکنه توګه د افغانستان لخوا نه طالبانو لخوا نه چې کوم دا اوس خبره ده په دې کې داسې ښکاري چې دوی د جګړې خواهش نه لري د پاکستان سره او ځکه یې نه لري چې په افغانستان کې جګړه چې ده هغه جنجال جوړي جنجال په ډېرو موضوعاتو جوړي اړې ګړې جوړیږي فشار سي واقعیږي بل په طالبانو کې خپل منځ د اختلاف خبرې چې دي هغه هم ورځ تر بله سي واقعیږي خو دې کې دا نکتې په خپل ځای دي خو یو بله نکته چې ذبیح الله مجاهد صاحب ویلې وه هغه غټه ده او هغه زه فکر کوم هغه د جنجال تر ټولو غټه نکته وي په ترکیه کې د خبرو او هغه دا ده چې پاکستان د پوځ یو کړۍ چې ده هغه در اصل د زبرځواکونو په لمسه باندې په افغانستان کې اړې ګړې جوړي د بګرام په خاطر باندې کو پاکستان دا ټیکا غستی او پاکستان دا ذمہواری غستی د امریکای لپاره چې دی به په افغانستان کې حمله کوي ټي پی به د پلمې او لمسې په توګه استعمالوي او هلته به دوی طالبانو کې کوم اوسنۍ حکومت چې دی په دې کې د مشرتابه د بدلون کوشش کوي نو بیا خو خبرې اترې چې دی هغه جنجالي کېدی شي او د هغې د ختمېدو ماته څه په ظاهره څه غټ امکان نه ښکاري اوس زه راځم د ترکیې خبرو ته خبره ډېره اوږده ومه نه اکثره ملګري دا شکایت کوي چې خبرې ډېرې اوږدې کړي یو خو زه ترکیې د خبرې مخکې نه یو خاص بل کوم چې زموږ ځینې ملګري چې دي هغه دا پروګرامونه موږ 4-5 ساعته خواري وکړو تیار کړو معلومات راغونډ کړو د دواړو خواونه د هغې تصدیق وکړو بیا هغه ریکارډ کړو ایډیټ کړو په هغې کې مواد ور شامل کړو ډېره زیاته خواري وکړو نو هغه راپاسې نیکبختان هغه یې ډاونلوډ کړي او په خپلو پاڼو باندې شریک کړي زما تاسو ته خواسته چې داسې مه کوئ موږ نه غواړو چې د چا خلاف کوم شکایت وکړو د چا خلاف کوم ګام پورته کړو د چا پاڼه چې د هغه بنده شي مجبوري دا ده چې اوس تاسو نه قلاریږئ نه د دې کار د موږ خواستونه مو کړل موږ څو ځله تاسو ته میسجونه هم در ولېږل بیا به مجبوراً موږ شکایت کوو
او زما د دې بیکاست لیدونکو چې دی هغو ته زه دا خواست کوم چې تاسو مې دې کې دا مهرباني کولی شئ چې دغه چې د بیکاست د یوټیوب نه د فیسبوک نه علاوه چا شیرینګ کړی وي یا په خپل پاڼو باندې پورته کړي وي نو هغه تاسو یې ورته ویلی شئ چې یاره داسې مه کوئ او هغه په خپلو پاڼو بیا شیر کوئ هم بیا د دې نه وروستو کوم داسې وشي مجبوره ده موږ به بیا شکایت کوو یوټیوب ته فیسبوک ته او نورو رسنیو ته او ستاسو د پاڼو خلاف به بیا ګام پورته کیږي ورسره هغه لیدونکي اورېدونکي چې تر اوسه پورې بیکاست نه دی سبسکرایب کړی هغه سبسکرایب کړئ نوټیفیکیشن دا بټن هم د سره کلیک کړئ او خپلو ملګرو سره دا پاڼه شریک هم کړئ اوس راځو قطر کې په ترکیې کې د خبرو درېیم پړاو ته سبا را بل سبا په ترکیې کې غونډه درېیمه کېدونکې ده او په دې کې ډېر غټ اختلافي ټکي چې دي هغه مخې ته راغلي دي او ډېر غټ جنجال چې دی په کومو خبرو موجود دی هغه درته وایم په دې کې اوس یو اختلافي نکته دا ده چې پاکستان دا ډیمانډ چې دی دا په اوسه پورې موجود دی چې د وسلوالو ډلو خلاف به تاسو ګامونه پورته کوئ وسلوالو ډلو کې دی یو ټي ټي پي یادوي او یو بي ال اے یادوي او د دې خلاف به موږ معلومات درکو او د هغې معلوماتو په بنیاد به تاسو ګامونه پورته کوئ طالبانو د دې نه انکار کړی دی د پاکستان د دې غوښتنې نه په ظاهره باندې او دا د اختلاف تر ټولو غټه نقطه چې ده په سر کې هغه دا ده او وی چې کوم د دې چې کوم موجود مرکزونه دي دا به تاسو په نښه کوئ او دا به تاسو ولې په ظاهره ذبیح الله مجاهد صاحب او نورو افغان چارواکو چې کومه خبره کړې ده هغه دا ده چې د دې مرکزونو نشته دی او موږ سره د کوم ثبوتونه نه دي شریک کړي پاکستان وایي چې موږ ثبوتونه شریک کړي دي البته سراج الدین حقاني صاحب په دې موضوع چې کومه خبره کړې ده هغه خو لوز او ژمنه او تعهد دی او ژمنه او تعهد هغو داسې کړی دی چې صاحبه زموږ خاوره به ستاسو خلاف نه استعمالیږي اوس دویمه نکته چې ده هغه دا ده چې د افغانستان لخوا نه ده د افغانستان لخوا نه چې کومه نکته پاکستان ته ویل شوې ده هغه دا چې ستاسو ډرون به نه راوړي پاکستان نه افغانستان ته حملې به نه کوي او د ډرون بریدونه چې دي د قبول وړ نه دي هوایي بریدونه چې دي د قبول وړ نه دي د افغانستان هوایي حریم به تاسې نه ماتوي ورسره د افغانستان د خپلواکۍ مخالفت د زغملو وړ نه دی پاکستان ورته ویلي دي چې که تاسو د دې خلاف ګامونه پورته کړل او تاسو د دې د موجودګۍ مرکزونه چې دي هغه په نښه کړل او دا مو منع کړل نو بیا خو به نه کوو که تاسو داسې ونه کړل نو موږ به یې کوو دا دویمه د اختلاف موضوع ده او نکته ده او ډېره مهمه او غټه نکته ده بیا په دې کې درېیم ټکی چې کوم دی هغه دا دی چې میکانیزم چې دی هغه به د دواړو هیوادونو ترمنځ په پوله باندې څارنه کیږي او په دې باندې اختلاف موجود دی اوس د دې سره پاکستان نه چې کوم غوښتنه کړې ده افغان طالبانو هغه دا ده چې پاکستان کې دننه داعش ډله موجود ده او داعش ډله چې دغه په افغانستان کې اړې ګړې جوړوي حملې کوي ترهګري خوروي پاکستان ورته په جواب کې ویلي دي چې تاسو موږ ته ثبوت راکړئ چې پاکستان کې دا ډلې په کوم ځای کې دي د دې وجود په کوم ځای کې دی د دې مرکزونو په کوم ځای کې دي موږ د هغې خلاف ګام واخلو تر اوسه پورې د هغې کوم ثبوت نه دی ورکړی شوی اوس زه راځم بل چې کوم معلومات ما ترلاسه کړل په پاکستان کې د خبریالانو نه او په افغانستان کې او په ځانګړې توګه په دې باندې یو پروګرام اوس مله طاهر خان صاحب ولیده طاهر خان صاحب یو ډېر کره او قوي خبریال دی په اسلام آباد کې او هغه د خبریالتوب باندې شک او شبه نه دي په کار هغه دروغ هم نه وایي هغه ایگزیجریشن هم نه کوي هغه سنسیشنلایز کوي هم نه خبرونه یعنی سنسني پکې هم نه شاملوي او هغه ډېر په نرمه لهجه کې ډېرې قوي خبرې کوي نو د هغه په پروګرام کې چې ما کوم یو خبره ولیده او د چارواکو نه ما تصدیق هم وکړ هغه دا ده چې د پاکستان له خوا نه چې کوم پلاوی تلونکی دی د درېیم پړاو لپاره ترکیې ته په هغې کې د بدلون امکان دی او د بدلون امکان ځکه دی چې په تیرو مذاکراتو کې د دې کې امنیتي چارواکي د دواړو خواو نه زیات وو د استخباراتو ډلې زیاتې وې نو په ممکنه توګه پاکستان د دې پلاوي نوعیت چې دی لږ اوس بدل کی ځکه چې د افغانستان او پاکستان د مشرانو لخوا په یو بل ډېر سخت تورونه پورې کړی شوي دي ډېر سخت الزامونه لګول شوي دي او د دې الزامونو وروستو په ممکنه توګه په دې کې سفارتکاران شامل کړی شي او په ممکنه توګه یو نیم سفارتکار چې دی هغه پښتون وي هغه پښتانه چې په 13 اونۍ کې په اسلام آباد کې د خیبر مارګلې فاونډیشن کې غونډه شوې وه په دې کې هغو سینه ډبولې وه چې پکې یو جنرال احسان الحق صاحب و لوړ رتبه پاکستانی پوځي افسر دی او ډېر قوي افسر دی او ډېر احترام ورته کېږي دویم پکې میجر عامر صاحب و دریم پکې سفارتکار ایاز وزیر صاحب و نو هغو دا ویلو چې ګوره دا معامله چې ده د خبرو اترو د لارې حل کېدی شي په دې کې د جګړې ضرورت نشته دی او که چېرې دې ته دا ذمهواري ورکړی شي نو دی انکنډیشنل په خوا هم داسې کړي دي میجر عامر په ځانګړې توګه دا ویلي وو یعنې غیر مشروط توګه باندې به طالبان ټي ټي پي چې د وسله کېږي د جګړه به ختمه شي ورسره جنرال احسان پاکستان ته خبرداری هم ورکړی چې ګوره تاسې که د افغانستان هوایي حریم
تاراج کوي او په کابل حمله کوي نو د افغانانو په ملي حافظه کې به دا خبره تل تر تل ژوندۍ وي او دا خبره کله هم دغه نشي هیرولی چې پاکستان یو ځل په افغانستان کې په کابل کې حمله کړې وه او دا دښمني به بیا ابدي وي او پاکستان د دې دښمنۍ باید د دې دښمنۍ ځان ته جوړه نه کړي ځکه چې دا به ورته ډېره ګرانه پرېوځي نو د نن ورځې په پروګرام کې ما غوښتل چې تاسو دا معلومات درکړم او د دواړو خواو نه چې کوم پلاوي دي په دې کې د افغان پلاوي نه تر اوسه پورې کنفرمیشن نه دی شوی چې څوک پکې شاملېږي خو په ممکنه توګه په دې کې د دفاع او د بهرنیو چارو د وزارت چارواکي شامل کړی شي او دغه شان د پاکستان هم د بهرنیو چارو وزارت چارواکو سره سره ځینې پخواني افغان پښتانه سفارتکاران چې دي هغه شامل کړی شي جنگ البته په میډیا کې تود دی او په میډیا کې څنګه تاسو ته ما په شروع کې ویلي چې پاکستان اوس د افغان طالبانو د بیان ذبیح الله مجاهد سے په خیبر ټي وي باندې چې هغه کومه خبره کړې وه پاکستانیانو ته چې پاکستانیان جګړه نه کوي پوځي جګړه نه کوي ولسي جګړه نه کوي د پاکستان د پوځ یو کړی جګړه کوي د هغې جواب ویلی د هغه دا دی چې پوځ کابینه حکومت او ولس ټول په شریکه دا جنګ غواړي او دا جنګ د ټي ټي پي خلاف دی تر اوسه پورې په دې جنګ کې اوربن لیدل کېږي د اوربن دغه نه دی شوی نه دی مات شوی البته پوله بنده ده د تورخم او د چمن کرخه چې باندې چې کومه لاره ده هغه بنده ده په هغې باندې یوازې په تورخم باندې افغان کډوالو د بیرته ستنېدو لپاره خلاصه کړی شوې ده په دې باندې اوس ډېر زیات شکایت روان دی چې صاحبه کاروبارونه مالونه ټرکونه لارۍ سوداګر ناروغان طالب علمان چې دي هغه ډېر سخت د جنجال سره مخ دي او په دې منځ کې باید په ترکیې کې چې دې خبرو ته کښېني نو په دې باندې تر ټولو د مخه غور وکړی شي چې دا لاره تر اوسه پورې بنده ولې ساتل شوې ده دا به کله خلاصیږي همدا د نن ورځې پروګرام زه رحمان بنریم خپل خیال ساتئ څرنګه چې ما په مخه ښه وویله او رخصت پې واغسته ستاسې نه نو ما خپل موبایل چې وکته نو ما ته بریکینګ نیوز یا قوي خبر چې دی هغه ترلاسه شه او هغه دا دی چې دې کې د امنیتي سرچینو وینا دا ده ما ته د افغان طالبانو د اطلاعاتو د څانګې یو غړي دا خبر را لېږلی دی هغه راته ویلي دي چې افغانستان او پاکستان ترمنځ به د نومبر په شپږمه مذاکرات ترسره کیږي چې د افغان پلاوي مشري به د استخباراتو مشر جناب عبدالحق وثیق صاحب کوي او د پاکستان پلاوي مشري به عاصم ملک کوي تاسو څنګه ما ویلي وو چې زما سره دا خبر شته دی او کنفرم دی او قوي دی ورسره ما رابطه کوله خو څنګه چې ما پروګرام ختم کړ تاسو یقین وکړئ نو ما ته دا بریکینګ نیوز راغی او دا د طالبانو د کلتور او د اطلاعاتو د محکمې د اطلاعاتو د څانګې چې کوم چارواکو د هغه په خپل راولېږله او هغه دا ویل چې پاکستانیانو سره خبرو ته کینی خبرې کیدونکې دي او په دې خبرو اترو کې بعد د افغان پلاوي مشري د استخباراتو مشر جناب عبدالحق وثیق او د پاکستانی پلاوي مشري عاصم ملک کوي نو هیر وی گو څنګه چې دا پروګرام ما ریکارډ کو او د پروګرام په شروع کې تاسو ته ما ویلو چې په پلاو کې بدلون کېدونکی دی پروګرام څنګه ما ختم کو او څنګه ما په مخه خو ویل ما ته پیغام راغی نو د اخرې برخه چې دا ما زه مجبور شوم چې زه بیا کیمره خلاصه کړم او تاسو دپاره ریکارډ کړم چې سبا د مخاخنه مخکې دغه ځای چې دی هغه په منځ کې زه ور شامل کړم چې دا دی د پاکستان او د افغان پلاوو بریکینګ نیوز دا دی چې مشران بدل کړی شوي دي او دې کې ډلې بدلې کړی شوي دي او دا مذاکرات کیدونکي دي نو دا پکې بریکینګ نیوز یا تازه خبر راغلی